الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دمشكات المصابيح دشرح دا مباركة سلسلة دا اللہ رب العزت پا توفیق سر روانہ وا پا دی کی منگا کتاب الجنائز شروع کرے ہو دا جنازی مسائل دا غی پاولا کی باب بین شئے ہو چے دا بیمار دا تپوس کولو طریقہ او اجر سدے او چے چا باندی مصیبت رائشی او دے پا کی صبرو کی اللہ بولا سور کئی بیدویم باب منگ ذکر کرے ہو چے دا مرگ ارمان کول سے حکم لری او دا مرگ یادول. ترشی درس کے منگا باب شروع کرے ہو بابو ما یقال عند من حضره الموت، باب پا بیان داغ سکے چاگا ویل پا کار دی داغ چا دا پارا چی سوک حاضر شی آغا انسان تا چی پا غبان ازن کدنی. پا بلی طریقے سر دی سے ہوا چاگا کم کارو نی چاگا کول پکار دی دا آغا انسان پخوا کی چی پا غبانی زن کدنی او دی دنیا نتلو والے و مرگو تا حاضر ش. دیری مسئلی بین شیوی الحمدللہ خط تفصیلا سویل پکار دی او چی کلتی ساوزی بیا بسکے او دی شدیری خبری بین شیوی. آخرنے حدیث معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ بین شیو من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة، لذلك آخرني خبر الدنيا لا إله إلا الله وقرزي دي بجنة تزي. هذه حديث سرچ كي ومسالي تعلق سيتي داغي بيان شي وبدي كي داغلوي محدث وإمام أبو زرعة الرازي رحمه الله داغد خاتمي تذكرم شي و چي پسطري قبن دي الله قتدى كلمة نسيب كريوه. داغين بعد حديثة وعن معقل بن يسار رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وبيغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبر كريلا اقرأوا سورة ياسين على موتاكم. تاسوكي جكم خلق مرق تنجديشي او زنكدن بين سورة ياسين الولي باغوي باندي. دا حدیث امام احمد را وڑے دا امام ابو داود امام ابن ماجم را وڑے. دلتا دا موتاکم نمراد آنگا خلق دی چا غوی مرگ تا نجدی دی، لگا سنگ چا منگ سرمخ که حدیث تیر شو لقینو موتاکم خپلو مڑو تا تلقین دا لا الہ الاللہ کوئنو مڑی تا لا الہ الاللہ تلقین ولیک نمڑی نمراد آنگا انسان چی لگ وقت که دا غا نمڑی جوڑی دون که دی پا اعتبار دا آغا سچی پا در روان دینو مڑے ہوتا ہوئی. درشان دی حدیث کیم دقا دی چی انسان مری او ساتی و تو والدن وی سورت یاسین پی والولی. دا حدیث دا محققین علماء پنیز او دا محدثین پنیز دا کمزور ہے سندن. صرف دوم رده چی دا بازو سلفونا نقل دی چی اغوی دا زنکدن پا وقت کی دا سورت یاسین تلاوت کرده دی پا نور مسلمانانو باندی چی پا اغوی بانی با زنکدنو دو بی تلاوت کرده دا بازو سلفو نسابیت تی. نو باز علماء داوی وی دا سلفو دا عمل چرا جمع کی او دا ضعیف حدیثو نا نو امانه دا شو چی عمل پی روا دی. سندن مرفوع حدیث دی کی نشتی سعی، یعنی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلی دا کارو که دا نشتی صحیح حدیث دی که نشتی کمزوری حدیثون وکشتی. ہاں خود بازو سلفون ثابت تی کبیل پرسو کی ہوئی نو انشاءاللہ حرج بپکی نئی ہو دا خبر یاد ساتی یو چی ولی سورت یاسین ولی کی گی دیتے ہم که نو جواب داری چی سورت یاسین کی دا آخرت تذکر دیرہ دا او
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون، هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون، لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون، سلام قولا من رب الرحيم. نو ديزي كي چدا قسم آيتون ووري چه جنت تذكره بكي دا اللانا بدي اميد پیداش دا جهنم آيتون دا اللانا بويري مخي منك سر حدیث ترشه وچه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غزوان پسی وراغي عمل که دو چه نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وطي سنگه حالات تي سنگه دي وي اميدم ساتم ويريگم. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وطي چه پا دی مقام کے ساوتو پوخ که اللہ چا ترا دو خبری نصیب کی دا اللانا امید و دا اللانا یرا، نو اللہ و لورکی آگا سا جرسا امید ساتی او پا امن کی ساتی دا آگا سا جرسا نیاریگی. نو سورت یاسین کی دا جنت تذکرم دا جہنم ام دا، دوشن سورت یاسین کی پا دویم پیر دا را پاسیدو تذکر دا. نو زکو دا گٹیم کی ویل پکار تھی. بلا مسئلہ دی روایت کی داری چی سورت یاسین باغ چاول ولی چی پا غوی زن کدنی دا پکی نشتی چی قبر لزو بے سورت یاسین تلاوت پی کوا. اسے سڑے جوندے دے سورت یاسین اوری او تداغا پا مخکل ولی نو بیام دا خبر عقل منی، عقل منی چا گئی دی آیتون نفائی داخلی، ایمان دیری گی، امیدون دا اللہ ندیری گی، یری گی دا اللہ. اسے سڑے دا خور دیری لاندی پروت تو سورت یاسین پی تلولی دی سفائی دے نو دا نپا صحیح حدیث کیشتی او ندا دا سلف و طریقه دا ندا دا رسلور و امامانو نسابیت تی چی تا قبر لزاو آل تا سورت یاسین لولا پا مڑی باندی. دی بارک که من گلت روایت دیر زیاد تی، سوک سورت یاسین ووی نو دا مڑی نا قبر عذاب ختم شو، بلکه طول مقبری نا عذاب ختم شی، دا طول من گلت روایت تی اکثر. نو دا زمان پا دی علاقو کی چی دا خلق قبرونو لزی خصوصا دا زنانا والتا سورت یاسین تلاوت کی دا عمل بدعت تے، بے دلیل کار دے، بے دلیل. قرآن دا دا جوندو دا پارا نازل شوئے دے چی جوندی تی فائدہ والی او زان بے پوکی، نو تلاوتی نکی زان لے تلاوت نکی گورا، نپی زان پوکی، نپا درس کی کینی، نی ترجمه و تفسیری زده کی، نی یادی، دا طول کارونه دا سیر تکڑی. و چه انسان مر شد آقا با قبر بیا ولادی سورت یاسین وی و تتی فایده والا تا تیاد که وی گوره تفسیری وی را گلی قبر خواهد ولادی مڑی تا وی او دا جی منگ مڑی تا او بخو مڑی تا دا آقا عمال و سواب رسی چه آقا ثابت تی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نو دا آگه تذکیره با تفصیلن پا خپل ذکره شی چه آقا کم عمل دی. خب آئی که دا عمل نیشتی چی تا دا قرآن بازی سوه و بے مڑی تا او بخا، دا عمل نی ثابت تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نو نا دا سلف صالحینون پا مڑی بانده دیر مینی دعا گانی ورلہ وارا دا طول نا فائد من شی چی مڑی لفائد دور که دا آگه دا پار دعا گانی وقت دا طول نا فائد من او مڑے ہوتے انتہائی زورت لیری آغا عمل دی بیدتیانو پر خودے نا دیرم بدا چاہ دا خلین واوری چی زمانگا غمڑے دی اللہ بخی خود دی بیدعات و خرافات لسم تکڑے سورت یاسین ہوا ہے سپاری خلکو لورکا قرآن ختمو کا دیگونا باندی کا ملیان راولا سور فاتحی ختمو کا سورت یاسین ختمو کا پا دی بیدعات و خرافات پر خطیر و اللہ سوچت کا اللہ توجڑا و یا اللہ زمان دا مڑے او بغا دا غدرہ نکی کم عمل چی ثابت تے دا قرآن و دا حدیثنا دعا گانی غختا و اللہ قبلی و فائدتی ملوی آغا عمل اگدو اشاہ تا غزار کرے او کم عمل چی ندے ثابت تا پیغمبرنا و دا سلف صالحینونا اگیل ازور ور کرے دغشان دا فائدہ مخی ترالا ما تفسیر پا درس کی ذکر کردیا چیر سورت یاسین خپل خاص فضیلت گو رنیشتی. یو حدیث کی رازی لکا سورت یاسین دا قرآن نزره دی دا سندن کمزور حدیث دی، یاوی دا قرآن ناوی دا دام کمزور حدیث دی، او سوک چی سورت یاسین و اللہ ولا حاجتون طول پورا کی دام کمزور حدیث دی، او دا دی سورت یاسین دا ختمونه دا طول بدعات دی. سورت یاسین وایا تا سورت یاسین تلاوت نمنا کی
خو خاص فضیلت نه ده ثابت چې هغې دلسه دی پرې نورو صورتونو غوره شي. زمونږ په دې برې صغیر علاقه کې دغه ملکونو کې خوشه دغه سورت یاسین لسم زور ورکړی او سورت الرحمن له او د دوانو په باره کې خاص فضیلت صحیح حدیث کې نه ثابت. بعضو سورت یاسین وړوکی ونته کې راغستی دومره دې ګوتې امره داسې ټوغه کولې په قرآن پورې. بعضو علماو دا خبرې لیکلې دا وړوکي قرآنونه چې دومره دا و استهزا ده په قرآن پورې. نو چا دومره قرآن دومره سورت یاسین به راغستی بټوکې به یې ښودې هغه به اودسماتي ځي ته م وړي هغه به د ډمتوب ځي ته م وړي هغه به هر ځي ته وړي وایي چې دې د لاسه په ما باندې غمه مصیبت نه راځي. قرآن دې دپاره خو نه دی چې ته به بټو کې ګرځوه یا صرف د ګاډي پسې جوړېږي دي چې اکسیډن نه کېږي. هسې ټول هغه خپلې فائدې سوچ دی چې زه صرف په دنیا کې د مصیبت نه بچ شم. بس دا سوچ نشتی چې الله راضي شي یا آخرت دی یا قبر عذاب دی. صرف چې دنیا کې ما ته مصیبت را نشي بس ښځو ته به زر ټلیفون وکړي نو د سورة یاسین ختم وکوي وایي دا ختموی نشتی په شریعت کې. د هغې نه بعد حدیث ده عن عائشه رضی الله عنها عائشه رضی الله عنها وایي إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل عثمان بن مضعون رضي الله عنه وهو ميت. عثمان بن مضعون رضي الله عنه كلا وفات شو نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم راغ وعثمان خکلکو وهو يبكي او پیغمبر صلى الله عليه وسلم جلل حتى سال دموع النبي صلى الله عليه وسلم على وجه عثمان. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اوخکی مبارکی د عثمان رضی الله عنه په مخ باندې را توی شو. د حدیث امام ترمذی امام ابو داود امام ابن ماجه راوړی سندن داسې مضبوط روایت نه دی خو دا مسله د نورو حدیثونو نه ثابته ده. بنیادي مسله دلته راوړې ده د حدیث دې دپاره راوړی دی نه بعد هم دغه شان حدیث دی چې د مړي ښکلول جایز دي. د مړي ښکلول د جایز دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغه عثمان ابن مضعون خکلکو. عثمان ابن مضعون رضی الله عنه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم زړه ته ډیر نږدې انسانو انتهایی نږدې و پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته. د هغې یو وجه دا و چې دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم رضایي رور دی او دویمه دا چې دی په هغه اولنو کسانو کې دی چې اسلام یې قبول کړی او بیا په اولنو کسانو کې دی چې هجرت یې کړی. نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورسره ډیره مینه وه او دې دغه بقی په دې مقبره کې ښخ شوی او کوم چې په دې مدینه کې دی نه بعد بیا دا مقبره جوړه شوه. د دې د ښخولو نه بعد بیا دغه ځکه مقبره آباده شوې ده او جوړه شوې ده. نو عثمان رضی الله عنه دا عثمان بن مضعون دی او عثمان بن عفان دی. عثمان بن مضعون رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم زړه ته انتهایی نږدې و چې کله د هغه د مرګ نه خبر شو لاړ ښکلی کړو او دومره وجړل چې د سترګو نه اوښکې د عثمان رضی الله عنه په مخ باندې توی شو. دا محبت ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د عثمان سره یو مسله چې ثابته شوه د عثمان ابن مضعون شان او مقام. دویم دا چې د مړي ښکلول جایز دي او دې کې دننه دا خبره مې یاده ساتي چې هغه زنانه چې پردی زنانه دي د مړي دپاره دا مړی پردی دی د هغوی دپاره د هغوی دپاره نه دي روا نه دا د هغوی دپاره روا دي چې هغه دي د ده سر ته ناستې ټولې او دی ورته دقه شان پروت یي هغو ورته ګوري او ویر کوي. زمونږ ملکي مولیان دا مسله بیانوي د فقه وایي خاون خزی له غسل نشي ورکول او خزه خاون له نشي ورکول. او عجیبه دا ده دا مسله خو کمزوري ده په دې باندې رد نه کوي چې دا مړی چې په کور کې پروت وي د پردی زنانو ته ټولې راټولې شوي او دا ویر کوي او دا ناروا چغې وهي او د جاهلیت ته خبرې کوي وایي مولوي صاحب د دې څه حکم دی تا خو دې ښځه پردی کړه کما خزه چې هغه د هغه سره ټول عمر تیر کړی هغه خو دې پردی کړه دا چې ورته ناستې د یقیني پردی د دوی په باره کې څه وی دغه باندې بیا رد نشي کولی ډېر ولې ځکه چې بیا
سیب خبکی خان خبکی ملک خبکی او کلیوال خبکی چیزا منگ پا عاداتو بندی دی ردو کو دا مڑی خکولول دا جائز دی. بلا مسئلہ دی حدیث ندار ہوئے تھا چی دستر گو نوخ کتلا دا آگا جڑا دا چی پا دی بانی اللہ رانی ونا کئی زکیو حدیث کی راجی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام اتوی وی اللہ دستر گو پا اوخ کو باندی عذاب نور کئی دا خپل جب اونی وی اللہ پا دی بانی عذاب ور کئی او یاد دی دلہ سے سڑے بخی ہم پا دک جب باندی پا یو جب باندی یا با دیسی سوی چی عذاب باتا ملاوشی او یا با دیسی سوی چی اللہ با دیو بخی آغا جران رواده چی راگی سر ویری ویر ماتم او دا مسئله تفصیلا را روانه ده چی کلا مگ دا مسئله ذکر کو چی مده دی خخ کو این بعدو بیس سکی علتا وی ذکر کو باز ناروا کارونه نو ماتمون ناروا دی چگی چوغاری ناروا دی آغا جران ناروا ده چی راگی سر چگی ناغا ناروا ده او یا ورسر ده جاهلیت خبری علی منگ دی چاہتا پرے خودو آل دا منگ تباشو او دا سی چلوشو دا سنگو دا قسم خبری ناروا دی. ہاں دسترگو نوخ کتلا لکا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جی خپل زوی خخو ابراہیم دسترگو نوخ کلالے صحابہ کرامو تی و انتی رسول اللہ تاسو و تی تاسو خمونگ منکوی دا جڑانا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی دا خود اللہ رحمت تی دا بندگانو پزلونو کیا چوالے دیو سڑی بچے مڑشی نو سترگو نوخ کی بزیزی خزم مڑشی مور پلار مڑشی لازم دسترگو نوخ کی زی دسترگو پا اوخ کو بر اللہ سکن رانی سی پا ویر او پا ماتمونو دا جاہلیت پا خبرو رانی سی. دا غین بعد حدیث تا وعنها رضی اللہ عنها دام دا عیش رضی اللہ عنها روایت تا ویچی ان ابا بکر رضی اللہ عنہ قبل النبي صلى الله عليه وسلم وهو ميت. پیغمبر صلى الله عليه وسلم جي كلا وفات شو نو ابو بكر صديق رضي الله عنه راغي وخكوليكو دا روايت امام ترمذي امام ابن ماجر وله پا كم ورچي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا دنیا نتو پا آغا ورز لك خشيهو او دا دي تفصيل بانشاءالله دا سيرت پر روان درس کی بيانو چه آخری ورز ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا جون کی سنگ و سنگ خشه و لک ساتلا نو ده صحابه کرامو ده مطلب شو چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خشه و ده او خودیر ورز و پوری دقشن ناسو پیغمبرت کارون مارون عرصه پر خودو و چه کل آقوی ولی ده چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خشه و زنو بیا بگی باز کارون للاو نابو بکر صدیق رضی اللہ عنه ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اجازتو گوختو ویا رسول اللہ کستاسو اجازتی نو زب سنح علاقی تلار شم سنح دا دی مدینی سرخواہ کی علاقوہ او پا دی کتا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ یو بی بی دل تو سیدہ نو انن دا غیر رز دا کستاسو اجازتی زب آل تلار شم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تلار شم اجازت ان پاگ رز پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وفات شم ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ راگے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پروتو او سادر پی چولے شیو نو جس سادری دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا مخ مبارک نداری کو اخکلے کو امام احمد یو روایت روڑے دیوی اتاہو من قبل رأسی دا سر دا طرف نوال راگے فحدر فہر اٹیٹ شو دا اخپل اخلے را کتکڑا فقبل جبھتہو نو دا تندے والا اخکل کو بیوی وا نبی یا حید اللہ نبی وی بیائی سر اچت کو بیائی دی بل طرف تر آگے مخ او بے خلے رکھتا کر بے خکل کو بے وی واصفی یا ایوی آگا انسان چا اللہ گو رکڑے بے دی بل طرف تر آگے نو دمک آگا طرف علم خکل کو وی واخلیلا اے زمان دوستا اے زمان زرط نجدی انسانا یا اے دا اللہ ملگریا نو دا ہر طرف نے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خکل کو او جڑے لئے امام ابن ابی شیب رحم اللہ روایت روڑے دے ویچی خکولی کنو دیوی بی ابی و امی زمان مور پلار دی پتاسو قربانی طبت حیا و میتا
کجوندیو یو کمڑیو کو ہر حال کی خکلیو خیستے او ہر حال کی تمزیداری ہر حال کی تپاکی سنگچی با جون کی خیستے وی دوشان مڑے مخوی خیستے نا ابو بکر صدیق رضی اللہ عن اولنی انسانو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا خوال را گیا دیر دا اسلی مالکو دیر دا اسلی مالکو یعنی صحابہ کرامو طبیعتون طول خراب شیو بعض روایتونو کی رازی و بعض سیرتونو کی جی بعض صحابہ کرام دیر صدمی دلہ سمڑا شیو چی سنگو تا پتہ ہو رہی چی پیغمبر وفات شوی دن مڑا شیو بعض پزیبان دیتا کشم پاتی شیو لقیده نشو او بعضو جڑاگانی شو روکڑی دا بعضو بس غلی شو عمر بن خطاب بکیوی کچاوی چی مر لزتی سر و آمه ابو بکر صدیق رضی اللہ عنو چی بدی مقام کی اگر دا وسلی او دا صبر نکار و آغست او دا دوم را وسلی و صبر چول اللہ ورکلی و زکر چی اگر دا دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بعد خلیفہ جوڑی دو والو دا مسئلہ با انشاءاللہ را روان دا سیرت درس اگر تا دا حضیرے کوششو کہ ایک اللہ جون راو کنو بائی که با تفصیلن بینی چی بس طریقہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا ساوتی و بیا ابو بکر صدیق سی چل کرو بنیادی مسئلہ چی مؤلف دا گئی دا پارا حدیث راو دا گئی دا چی دا مڑی کلول جائز دی او دا مڑی دیدن کولم جائز دی چکلتی فتنہ نہ جوڑی گی چکلتی فتنہ نہ جوڑی لیکن فتنہ سنگا لیکن دیسے نے جیدی دلہ سب پیوبل ناروہ کر کے واقع شی داگی دلہ سب مڑے لیٹ شی یا داگی دلہ سب کمزور ایمانون والا ویر و ماتمون کی نبی اگوی تا مخایا چی تا تا پتر چی دوی ناروہ کر کے واقع کی بے مخایا اولی شریعت دا خبر کڑی دا چی لعنت تے پا آغا خزباندی چا اگر دیر قبرونو لزی ذکر چی دے زنانے کے صبر دیر نہیں او چی دے تا عام اجازت تا قبرونو ملوشی نو دا دے قبرونو سر بے دقا ماتمونو بکی او چگی وئی نو ذکر شریعت تا دینا منہ کردے کہ کلنا کلے او زنانے تیر شو ام تیر شوا پا دینیت و نرازی او لارا قبر رخوا کی دعا وقت مڑی دا پار سا خبرنا او دی دا پار دا سی احتمام کول لکہ زمون پا ملکون والا قوکی چکی دا ندی جائز داغین بعد حدیث تے وعن حسین بن وحوح رضی اللہ عن دا حسین بن وحوح روایت تے حسین بن وحوح دا صحابی دے او دا دن صرف دا یو روایت نقل دے او دا قادسیہ پا جنگ کے معرکت القادسیہ جو تو لکی پاگی کی دے شید چھے دوي أن طلحة بن البراء رضي الله عنه مرض وطلحة رضي الله عنه بمرشيه ده طلحة بن البراء ده يقوله طلحة بن عبيد الله ده بل صحابي ده طلحة بن البراء الأنصاري ده أنصاري ده ده دير ناشنا صحابي ده دير ناشنا او ده چكرة ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ملاوشن عمر لگو دیر اوڑکیو دا عمر نکمو نو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بروانو دا اگر بخپو بورو بوان خاتو وی یا رسول اللہ کسا امری نو ماتیو کی منگ بزان قربان کو کم عمریو معشومو دا خبری بے کولی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دیس ربی خاص مینو دی خبری دلاس بعضی رویتو نکر ازید پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خپی ونیو لحکول اکڑی وی یا رسول اللہ کم منگ تسا منگو رہے تیاریو دا وینو دا ہر سب قربان کو نو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیاد دا سر خاص رابطو دا دیر تکی دلاسا چی دے پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بین دوم رمائینو حسین ابن وحوح رضی اللہ عنہ ویچی طلح ابن البرا بمارش فاتاہو النبی صلی اللہ علیہ وسلم یعودہو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دخوال علاقے بیمار پرسیلا مخی مسئلی بین شیوی دی دی بیمار پرسی آداب طریقہ نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بدا ملگر خوالا ورتو او نن سبا بیمار نا
کیدی شي مړی او څوک درنه خبر هم نه وي. نن سبا داسې رور ولید او داسې ملګرتیا ده، مړ به ډېر وخت بعد ته پوښي کې هغه پلانې څنګه دی؟ خو مړ لیت به میشتې خا مړ لی دا حالات دي څنګه دی پلانې؟ خو مړ لی د مؤمنانو شان هغه دا دی. ما مخکې ذکر کړی و دا خبر د صحابه کرامو د سلفو دا طریقه و. هغوی وایي وی چې موږ کې به څوک حاضر نه شو مجلس ته، نو موږ به وایي زه چې ورځو پسې خه چې ورځي نو بیا یو څو خبرې دي، یا به بیماری ځکه به نه یې راغلی. نو که بیماری تپوس به وکړو څه خدمت یې سمنډې به وسره وو، او که مصروف یې په سکار کې د هغې د لاسه نه یې راغلی نو حال احوال به والو او په دې مصروفتیا کې به ورسره سمرسته وکړو. او که نه یې چېرته بهر ته تللی نو بیا به ول د بچو ته پوس وکړو که د هغوی څه لږ هغه به ول راوړو. الله اکبر، دا څه اوچت مؤمنانو، څه ناشنا مؤمنان تیر شوي. خواله به ورشي یا بیمار دی تپوس به وکړو، یا به په سکار کې مصروف یو مرسته به ورسره وکړو منډه به وو، او یا به نه یې چېرته بهر ته به تللی په سفر باندې به یي لرې به تللی نو بیا به ول د بچو ته پوس وکړو که د هغوی څه ضرورت وي نو هغه به ول راوړو. او په دې دور کې د خپلوانو د نږدې نږدې خپلوانو کلونو چې یو بل سره رابطې نه کوي، څومره چې دنیا رانږدې شوه دومره لرې شوه. خلک وایي انټرنیټ لرې رانږدې کوي، موبایل لرې رانږدې کوي، زه هم لرې رانږدې کوي او نږدې نږدې لرې کوي. نو دی به په فیسبوک کې دی او کس سره لیږي رابطه به په واټساپ کې، دی جی په امریکا کې دی او دی جی لندن کې دی او دی جی ایران کې دی او دی جی افغانستان کې دی او دی جی پلانی مل کې دی او پلانی و تا چرته دا خپلې ترور ته پوس کړی دی، د تره د ماما ته پوس دی کړی، هغه مشر ورور ته پوس دی کړی، د نیا نیکه ته پوس دی کړی چې ته دومره لرې لاړې چې جی دا زموږ ملګری وي دا چې په لندن کې دی. زه دا نه یم چې لرې ملګرتیا نه دي ساتل په کار، خو زه یم هغه لرې را نږدې کړو نږدې دنه لرې کړو. نو په دې دور کې څوک د چا سره رابطې نه کوي. پخوا به دا قسمه قصې ویم نه، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې خو به چې خط لیږو د صحابه کرامو په میاشتو میاشتو رسېدو، د هغوی په دغه دور کې هم یو بل ته پوښتنه به کول. او اوس دغه موبایل دی، یو میسیج دی، ټلیفون دی، دې کې هم ډېر خلک کوتاهیانې کوي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته پوس ته ورغی، الله اکبر، نو بیماری د هغه سخته وه، د طلحه رضی الله عنه بیماری سخته وه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو یو ډېر پوه انسان و، ډېره تجربه وه. بل دا چې یو سړي ته وحی راځي نو ابا څنګه پوه انسان نه یې؟ چې راغی وی کتو د هغه دې مخ ته وی، انی لا ارى طلحه الا قد حدث به الموت. بیا چې راووتو دې ملګرو ته وی، ما دې طلحه ته وکتو خو ما ته داسې ښکاري چې مرګ یې نږدې دی، دنیا نه تلو والی دی. فآذنوني به، که چېرته مړ شو که نه او تاسو ولمبو تیارم کو کفنم کو نو ماته به لازم وای ځکه چې زه به جنازه کوم او خخومه پخپله به خخ. وعجلوا، تادی به وکي، تادی که مړ شو نو تادی به وکي. دې نصیحت لپاره، د دې ټکي لپاره، وعجلوا، زم چې له پښتانه دومره غوږ کوله وکي دومره. وعجلوا، ها سوکي تعديو كي، فإنه غوغو تكيدا، فإنه لا ينبغي لجيفة مسلم أن تحبس بين ظهراني أهله
ندی مناسب چې دیو مسلمان جسد داغه د مرګ نه بعد داغه د کور ولو په منځ کې پرته وي. دا د پیغمبر حدیث ته ګوري، زما خبره نه ده، دا حدیث ما ابو داود راوړی. دا طلحه رضی الله عنه به د شپې وفات شي، هم په دغه روز د شپې وفات شو، او چې کله بالکل اخیری د ساعتې وته د شپې، نو د ملګرو ته ووي وي زه خو د دنیا نه تلو والی یم، خو پیغمبر له به زما خبر نه ورکوئ. هغوی ته یې ولي وي شپه ده، او خواوشا کې یهودیان دي، د هغوی سره دښمني ده، څوک ورته تکلیف ونه راځي. نو داسې نه زما جنازې له راځي، یا زما خښول له راځي، او څوک ورته تکلیف ورسوي، نو دغه زما نه ده خوښ. څه ناشنا به پیغمبر باندې مینو په دې وخت کې د مرګ په زنکدن کې یو سړي ته پیغمبر یاد دی، او چې هغه له څوک تکلیف ورنه کړي. نو ملګرو هم دقه شان کار وکړو، چې کله مړ شو غسل یې ولوکو، کفن او بیا د شپې خښ کړو. سحر پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو طلحه یا رسول الله وفات شي، هغه وفات شي د مونږ خښ کړی مې وي ما ته منی تاسو ته خو ما ویلي وو چې فعاذنوني ما ته به ووایي ویا رسول الله هغه دیسې وي چې پیغمبر ته مو وایي شپه د تیاره ده او دشمنان دي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم، نو داسې نه چېرته څوک ورته تکلیف ورنه کړي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاړ، د هغه په قبر باندې جنازه وکړه. وی زه خو به ځم، زه خو به جنازه کوم. په قبر یې جنازه وکړه، او په هغه دعا کې ده وی اللهم القي طلحة وأنت تضحك إليه وهو يضحك إليك. يا الله يا طلحة سرداس ملاقاتك تديتا تخاندي وتديتا تخاندي. دا دعاء سنة شنا دعاء دا يا الله تديتا تخاندي وتديتا تخاندي. دا دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دعاء ودا دا وچتا ولوي زوان دا پارا. دا ځوانان دي د امت، د امت د ځوانانو قصې په کتابونو کې پاتې شوي دي، د امت د ځوانانو قصې په سیرت او په تاریخ کې پاتې شوي دي، د امت د ځوانانو قصې د قلم په ټکو کې پاتې شوي دي. نن سبا د اکثرو ځوانانو قصې یا د مزدورۍ قصې دي، یا د عشق او د مینې او د محبت کیسې دي، یا د لوبو او د ټوغو او ټقالو او عمر کم دی دې کیسې دي، او یا دغه جنکو پسې ګرځي او جنۍ ولیاذ بالله لکانو پسې ګرځي او فحاشي ده او رابطې دي او غزلې دي او شعر و شاعري دي د مینې محبت او یو بل ته خطونه او میسیجې دي او رابطې دي. دغه د نن سبا د ځوانانو قصه ده، نو تاسو نه زه دا سوال کوم، آیا دا قصې تاریخ له مناسب دي چې ویلي کي؟ ها تاریخ ویلي کي زموږ د امت د ځوانانو دا قصې؟ څه به وایي چې بیا یویشتمه صدۍ وه یا څوارلسمه صدۍ وه او د امت د ځوانانو بیا دا حال و. فیسبوک باندې ځان قربان کړی و، په واټساپ او په یوټیوب په مزدورو په دنیا کې ځان قربان کړی و. دا تاریخ ولیکي خو مونږ وایو نه دي لیکي، خو لیکي به یې. مونږ څه وایو؟ نه دي لیکي خو لیکي به یې. تاریخ ګوره په چا رحم نه کوي. اوس وګوره د تاریخ د کتابونو پراته دي په مکتبو کې، موږ سره شته الحمدلله په ډېرو مجلداتو دسې تاریخ پکې لیکلی شوی سلسله وار. اولنۍ صدۍ کې څه شي و، څه کارنامې وې، څه
مسلمانانو سچل کړه او سینه وکړه، بیا دویمه بیا دریمه بیا څلورمه پیړۍ او بیا شپږمه او بیا اومه، کم فساد په مؤمنانو کې راننوتی او کم ګناهونه دوی کې ډېر شي، دا ټول تاریخ لیکلی شوی. دا زموږ تاریخ به هم لیکلی کېږي او ته به تاریخ په یو ګوټ کې پروت چې غریب په نیټ باندې ځان قربان کړو او د ښځې او د بچو نه غریب نه خلاصېدو. دا مې یو ځوان تېر شو، سړی صرف د ښځې او د بچو د خدمت نه ټول عمر خلاص نه شي، دین ته وخت ورنه کي. نو سیرت کې داسې ځوانان هم تېر شوي الحمدلله، لکه طلحة بن البراء رضی الله عنه. دی حدیث کې بنیادی مسله دا ده، د جنازې مسله نه، جنازې مسله به د جنازې په دغه کې راځي، خو چې تاسو دا حدیث یادی چې پیغمبر د هغه په قبر باندې جنازه کړې، دا مسله به زه تفصیلا وروسته بیانوم چې دا کار روا دی که نه یې روا. بنیادی مسله تادیب وکړي، بنیادی مسله تادیب وکړي. خو تادی څه کې وکړي؟ په لمبولو کې، کفن کولو کې، په خښولو کې، په ټولو کارونو کې تادیب وکړي. یو حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي کنه، که جنتی نو پریچ هغه نعمتونو لزي، او که شری انسان یې نو دا شر دې خپلو وګونو لرې کړي دی، که ځمکې دې خېټې ته ور واچوي چې خلک تیم دمه شي او څاروي ځناور ځمکه هر څه به تې دمه شي. نو دا زموږ د خلکو دا طریقه چې ده د پښتنو ده، یو په ملک کې یو په مسافرۍ کې. په ملک کې دا طریقه ده چې مړې سی چلو سره کې کور کې ولې پروت وي، خپل خپلوان راځي، شپه خو بې تېروي، دا کار نه دی روا. په دې کې دومره یعنی د شریعت خلاف ورزي کېږي چې زه کمه کمه تاته وشمارم. یو خو دې دا کار نه روا وکړو چې بې ضرورت دې مړې لیټ کړی دی. دویم، زنانو له دې د ویره او د ماتم موقع ورکړه. څلورم، د دې سره خو زړه چاودي د هغه خلکو چې د چا خپلې او ظالمه تا ته پرېښودی په خوا کې، لکه اوس یوې ښځې ته دې خاون یې ښودی ټوله شپه هغه ته دغه شان ناسته ده سر ته، دا به نور څه کوي؟ وی ما چې مې وکړو چې وایي نور به څه کوي؟ تا ورته راوړی خوا کې دې ورته ښودی، یوې مور ته دې ځوان زوی ښودی مخې ته، ته ورته ټوله شپه ګوره، یوې خور ته دې ورور ښودی او یوې مور ته دې لور ښودی، ده دا کومه طریقه ده؟ لږ ساعته لیده غواړي ولي نه یو بس بیا وړه. بل مخالفت پکې دا کېږي، په مړي باندې قسمه قسم حالات راځي، بیا خلک د دې مړي قصې بهر کوي. مړی ګوره چې کله ساتي وځي، ما تېر شوي درس کې د هغې نه مخکې درس کې دوی ښه تفصیلي خبره کړې، د ده په جسم کې قسمه قسم تبدیلیانې راځي، د رنګ، د سرمن، د پړسوب، د شکل بدلېده، د پوزې کږېده، داسې ډېرې خبرې په ده کېدي چې رنګ یې تور شي. نو دی بیا که چېرته ضرورت وي، لکه داسې ملکونه څنګه چې اوس دا ملکونه دي، یا په پاکستان کې هم بعضو علاقو کې داسې چې کوم ښارونه دي، نو بیا په یخ پریزر یا تلاجه کې کېږي چې هغه د دې مړو دپاره جوړه شي، دا د ضرورت په وخت کې. نو هغې سره بیا څه نه څه دی روغ وي، خو چې داسې دي یخو دی بهر، او بیا بې له پاسه دوه درې کمبلې اچولې غټې، کمبلې بې پرتی که نه، کمبلې بې اچولې، ظالمه نو دا کوم ظلم کېته؟ اوس دا مړی بې اختیاره دی، کېدای شي د ده نه
ډکی میچازی لاړی شي، کیدی شي ردنه تشی میچازی لاړی شي، کیدی شي رده په خوله سره وزي، کیدی شي رده په پوزه سره وزي، کیدی شي رده په غوږ سره وزي. او ته راوړی یخو دی کور کې ویر سټارټ ته او لسم کور د ښځو چری اوري کمزی طریقه دی خو دغه خپل کور دی، دغه ګور دی، او دغه زی دی. سړی ته خو اله سکون ملاویږي چې کله د هغه د مړې خښ شي، او دې خلکو ته به دې سکون ملاویږي چې کور کې پروت. دویم مسافرۍ والا چې کوم دي دغو پښتو د دې ذکر یادی شي لیګو به وی نه به خو لیګو مونږ خو لیګو پښتو ده. بیا به وی خلک وی دم د الله د رضا دپاره نه ده وری، ټوله مسله د پښتو ده. بس بیا به خلک وی چې دومره بېغیرته خپلوانی وو چې د پردي ملک نه راونه لیږو، وای صحیح شوه ته خو ډېر نر پښتني، خو کم ورو چې دا سړی غریبو په قرضو پسې ګرځېدو هغه ټیم کې پښتو کم ځي کوه چې خلک به وایي چې دومره بېغیرته خپلوانی دي په غریب په غریب قرضو ته ضرورت و چا وله سل روپۍ نه ورکولې، په هغه ځای کې د غیرت کم ځي کوه، پښتو کم ځي کوه. کله چې دی په اسپتال کې پروت و بیمار و په هغه ټیم کې ستا پښتو غیرت کم ځي کوه. کله چې دې سره ټیکټ نه و کلي ته د تلو په هغه ټیم کې ستا پښتو غیرت کم ځي کوه. صرف دلته پښتو د خپل نوم د پاره، صرف خپل نوم، صرف نوم. نو دا منډې به جوړی شي او دا پیسې به په دې لګي او لس زره او اته زره او دا ټولې راجمع کوي. نو دا پیسې راجمع کوي د ده په نوم یې غریبانو الله ورکي نه، ولې نه؟ په هغې نوم نه کېږي. او تا پیسې راواغستې ورځې کړه قیصه ختمه شوه. زموږ خو داسې قیصه په کار ده چې بیا سم داسې وچلېږي دنیا کې، هر یک صفتو کې زموږ خو د خلکو وینا په کار ده. ښه نو دا مړی غریب ډېر وخت وشو پروت دی او ده ته تکلیف ملاویږي، ملاویږي تکلیف دې مړي ته ملاویږي، خو چې د پښتو پوره شي او د ده نوم خلک یاد کی بس چې د پښتو پوره شي. موږ څو څو مړي لیدلي چې هغوی به میاشتو میاشتو دلته پراته دي، کیس دی پسې مسله ده. ورته حکومت ورته وایي که دلته یې ښخه وایي ایستیم نه غواړو، خو چې بهر ته وباسي کاغذونو به ورله لازم برابرې. دا د هر ملک د دنیا نظام دی چې په حدودو اوړي، قانوني اوراق به برابرې، کیسونه به سپاکې. دلته یې ښخې الله دې کړي چې په ده باندې یو لس ملیون ریاله د خلکو وي کیسونه بي، او که دې حکومت ته مطلوب وي او که هر څه وي دغه شان دې لکه ښه ایسته تم نه وه. زه یو پیر دغه مردخانه چې ورته وایي کوم ځای کې چې مړي پراته هغې ته ننوتی وم یو ملګري پسې، نو دننه تلی وم پسې د هغوی نه لږ ګډوډ شوی و. نو ما کتو وایي ته راشه وګوره چې دا دی که نه دی. نو هلته په هر یعنی داسې درازونه وي مړی پکې دننه پروت وي، په هر دراز باندې نوم لیکلی شوی او د هغه نیشنلټي او تاریخ د مرګ. نو یو پکې پاکستانی پروت و او نوم نه ماته ښکاره شي چې پښتنو اته میاشتې شوي وي، اته میاشتې. بیا بهر هغه کس ته ما وایي کوم چې عربۍ راسو ما دي کو د اته میاشتې وي په ده باندې کیس دی او هغه خپلواني هغه پیسو ورکولو ته تیار نه دي، ځکه چې په ده باندې لوی کیس ته لوی پیسې دي بي. او دې ته هم تیار نه وي چې دلته ښخه وو منځ کې څوک پذاب شو مړی پښتو په یو انسان باندې چې هغه غریب مړ پروت د هغه په سر پښتو. یاره د دې انسانانو عجیبه طبیعت دی چې مړ شي داسې قدرمند شي، هر یو به راشي
تماده پرید تماده کټ پرید تماده را کټ پرید نو دې چې کله ژوندې و په دې ژوند کې بار بار راولېدو مسلې و ترتلې ولې دې نه راوچېتو په هغه ټیم کې نو سرولې منډې نه واله ګران شي قیمتي شي چې کله مړ شي نه نه وي مشر ورور وي چې لازمې راوړئ اوه مور ده ده مور خبره وي څوک دا کولی شي دیږي که بوتلی شي د مور تابیدار هم جوړ شي او پلار دی ولې چې ته پوه کې هېڅ پکې نشتی او دا غم دوه غمه شو یو دلته غم دی چې هغوی ته د مرګ خبر ورسېدو بیا بل غم هلته چې ته ویسي دلته یو کس ورور یې مړو موږ ورلو ما ورته ویمه دا ورور دې دلته غږ کړ نه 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 هلته وي زمونږ قوم دی خلک دي هغه ویني بل وي د سړي زړه مطمئن شي چې او مړ دی ما هو خپله غاړه ځای دیکړه بیت لاړه نو هغه کمیټې پیسو ته ناستو چې دا به روزي په دې کې به دا لېږلی کېږي د کمیټې پیسې راونه وتي او په هغه باندې خرچه 8000 راتله سبا لې به دلته منصوري یا مقبرې ته وړل ته کا بی بی پیسې لګېدې 8000 لې درې جیب وتلې نو مې چې اوس به زور شوم چې هغه کم ورور ته چې به ډېر مهین وي چې زه یې کور ته بچور لازم رسوم او دا خو ورورولي ده نن هغه ورور خو ته دلته کا کو داسې چلو شو او د کمیټې پیسې وي ته پکې پوښتو کوله د یتیمانانو پیسې دي پښتو پکې دی کوي مزې دی کوي نوم به راته جوړ شي کاري وکړو هلته ورسره او ټیکټ ورسره بیا راته په دې پیسو کې ځان لوالي یو کس خو ورسره ویلی لازم شي ټیکټ به هغه نه مني دا ټولې پیسې چې رجمع کوي د دې مړي دپاره ورکي یو جومات یو کوه یو لار ثواب به د قیامت پورې چې څوک پورې دا ځای دته به روان و دې ته نه تیریږي د احد د غزا سیرت تاسو ته معلوم دی صحابه کرام هلته شهیدان شو بعضو خپل خپلوان راغستي و مدینې ته راوړو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې خبر شوی ورته وایي چې راوړئ واپس واپس راوړئ واپس یې بوتو هلته د مسجد نبوي نه د احد د غره پورې په ګاډي کې 15 منټه لار ده پینزه منټه لار د چیرش نه د مسجد نبوي له ډایرک باب ملک فهد چې کوم دی دې دروازه باندې چې روز یو ډایرک دا روډ ونیسا په 15 منټه کې ته به د احد د غر په لمن کې ولاړې دې دومره نږدې ځي کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم واپس ولې وړې او ده به د دې توحید د ملک نه مړې روان کړې خلق خلا دا وی چې ته په پاک ازمکه مرګ رالی دا ما ته یو کس قیسه کوله یقیني چې هغه کس په دې کیس کې به خپله و وی زمونږ یو کس راغلی و عمرې له او په مکه کې وفات شو او بیا وی خپلوانو د هغه وخته پورې خبره نه پرېښو چې څوک پورې واپس نه وتلی هغه خلکو ورته دلته وي ادارو ورته هم وي دلته خ کوي پاک ازمکه او عمرې له راغلی بس د الله د کور په خوا کې خښ کوي چې نه نه ولته خپلوان دي قوم دی او بس په کې څه وي وي قبر له خو به چېرته ځي دعا خو به کوو که نه ته دې دي بیا د دې قبر په خوا کې ولیدو زما نوم بیا بدل که اول ورځو کې لږ جوشي کاڼي ماڼي برابره وه لږ به داسې باران تیشي داسې له پاسه پسې ترپال مرپال اچوه دا دې څو ورځو لپاره داسې لکه جذبه یي بیا خبره ختمه او دویمه ده ولې دا دعا صرف هغه انسان دپاره رسي چې ته د قبر په خوا کې ولاړې نه درېمه ده د دې ملک مقبرې زمونږ ملک صرف نه ده دومه مسلمانان ملکونه چې څومره دي هلته داسې قبرونه لکه څنګه چې دلته دي او داسې عزت ته قبرونه شرعي عزت
یو خو هغه د قبر پرستو هغه عزتونه دي، هغه نه شرعي عزت د هغې نه ښکلی دیوال چاپېره ښه مزیدار قبرونه، نه پرې نومونه شتي، نه پرې قوبې شتي، نه پرې آبادیانې شتي، نه سپی راځي، نه لیونۍ راځي، نه چرسی راځي، نه بنګي راځي، نه ښځې راځي، هیڅوک نشتي. ښکلی هلته ښخ شي او په مخه جنازې راځي او خلک دعاګانې د مقبرې لپاره غواړي، او چې تازه ښخ شي نو د عرب راځي تپوس کوي دا تازه ښخ شي، او یو به زر ودرېږي جنازې کوي، چې هغه لاړ شي یو بل لا یا بهې زر ودرېږي جنازې وکړي، چې هغه لاړ شي یو بل لا یا بهبیا جنازې وکړي. نو څه صورت دی چې تادي ځینې خپل مړی روان کړی څه کې خو دی وایي چې هلته یو مسیدار چې کوټه غوندې کې بې جوړه شي، او هغې ته یو ښکلی دنګ رخام دې سر ته ولګي، فلان ابن فلان شهید په فلاني تاریخ تللی، او یا ایتها النفس المطمئنه ارجعي الى ربك راضيه مرضيه فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. جنت ابن نويستو بلدا دا د کلي مولي صاحب خوشتي الله دې ساتي، هغه راځي خطونه به کوي، پروګرامونه به کوي، د کلي زنانه به راځي، دیګونه به وي. نو چې سعودي عرب کې تخښ کې ته به زما نه دیګ وینې؟ دلته خو هیڅوک نشتي، دلته خو د صورت مطابق کار دی. خخ دې کومړې دعا لراځه تلاوتونه ملاوتونه دلته نشتي، مړې دې خخ کو اجازت ته تشتي راځه دعا لو چې څه ټیم دې زړه غواړي راځه، آبادي به پېنه جوړې پخې به نه، سیمټ دي سیلا سمره سیمټ به پېنه اړې، نومونه به پېنه لیکې بس پکې دلته هم دا خپل کار کوي لیږي، خو پرېږدي نه دی. حکومت به کسان مقرر کړي دا قبرونه ګوري وخت پوخ او صفا کوي. زه یو پیر یوې مقبرې ته لاړم، هسې لاړم چې ته مړی نیم به خښ کړو جنازه به وکړو. نو هلته بعضو عربیانو سره ډېر دیندار خلک وو چې هغه دې مقبرې ته په مخه راتلو، نو هغه دې لاس کې دیسې هغه پرېرېنې ډېر شی راته وکړې ور روانو. نو زمونږ سره دوا سلام و ابو احمد نومې لږ مشر و، ابو احمد څه کوې تام به پرېرو شروع وکړه ګه وایي دا دلته ستاسو خلکو چې د څوک مړلې درې ورځې مخکې وایي نن چې رالم په قبر پرېرې پرتې دي ستاسو یو کس مړلې ماته وایي. نو ما خو دې انکار نه شي کولی، ما شکر وباسې دلته سې پرېرې ته ما لاړ شي هلته جنډې وې نه په دې خو ما موږ دومره جنډه لګوو چې سم یو داسې یو یو بشم پې ودرولې. موږ ته خو سړی لږ قیمتي شي چې کله کوم ځای کې قبر کې، او دیندار سړی هغه دی چې هغه خپلو مړو دپاره هغه څه وکړي چې شریعت ویلي چې او دا درته رسي، او قبر ولې شریع قبر جوړ کړي. ښه زموږ دا خلک دام وایي وی هغه بچی په پلار مور ډیر مهینې چې وروسته ولې په دې قبر کې کار ډیر کوي. زمونږ نیکه الله دې وبخي هغه چې کله وفات شو، نو زمونږ ترو د والد صاحب مشر الله دې وبخي هغه هم وفات شوی، نو هغه هلته کلي کوو زه هم کلي کوم وړو کې ومه زه دومره عمر نه و، نو هغه بیا هغه له پاسه ښه مزیدار داسې لږ رخامې پې ولګول نوم یې ورته ولیکو. بس زمونږ والد صاحب الله دې وبخي هغه وفات شوی دی، ټول مشران دې الله وبخي. نو هغه چې بیا راغی وی کې تو قبر بس کسان پسې راوسوي هر څه صفا کوي. نو خلکو وی ګوره وی دی د سعودي نه راغلی دی او دی به پسې سمه ټیټ خرچه کوي، هغه لږ اوچت کړی او دی به دی کېدی شي اراده قبرې ته ده. خلکو خو دا مطلب وګوره عجیب خلکو لري قبر قشه ساده پروت دی، نو بیا خلکو دا خبرې کولې. وګوره ابل مهینو ابل مهینو به مور پلار باندې، نو پلار له څنګه قبر جوړ کړو؟ دې ظالم ته ګوره دی د سعودي نصیب دې له راغی چې دا هغه محنت ټول ګډوډ کړي.
نو دخل کوم دا نظریه جوړه شوې ده چې هغه بچی په پلار مین دی او په مور چې په دې قبر ولا دا تختې ولګي او دا روح هغې لکه هغه بچی په مور پلار مین دی چې د هغوی دپاره څه وکړي د هغوی دپاره دعاګانې وغواړي د هغوی دپاره قبر داسې جوړ کړي څنګه چې شریعت مطابق نو دا یو مسله وه چې ما لږه اوږدم کړه خو د دې دپاره چې د ټولو مسلمانانو دپاره فایده منه ده او خصوصا د پښتنو دپاره بیا ډېره ده. فصل الثالث کې حدیث دی وعن عبد الله بن جعفر رضی الله عنه. عبد الله بن جعفر وایي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلی الله عليه وسلم وایي لقنوا موتاكم لا اله الا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. پیغمبر صلی الله عليه وسلم یې خپلو مړو ته د دې کلمې تلقین ورکوئ چې کله زنکدن کې نو دا ورته وایي چې دسې ووایي لا اله الا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. قالوا يا رسول الله خلق ويعد الله پیغمبر كيف للاحياء دا ذكر د مړو د ژوندو لپاره څنګه دی چې خلک ځان له وياسي. وقال اجود اجود دا غو لپاره ډېر غوره دی ډېر غوره دی. دا حدیث امام ابن ماجه راوړی دی او سند یې کمزوری دی خو د عبدالله بن جعفر چې دی دا د جعفر بن ابي طالب رضی الله عنه زوی دی او دی په حبشه کې پیدا شوی دی. حبشه کې د مسلمانانو اولنی ماشوم چې پیدا شوی دی هغه دا دی عبدالله بن جعفر. د هغې نه بعد حدیث دی اوس ګورئ مؤلف رحمه الله هغه حدیثونه راوړي چې په هغې کې دا خبره بیان شوې ده چې د مړي نه روح څنګه وځي. وعن ابي هريره رضي الله عنه ابو هريره وي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبره کړې ده الميت تحضره الملائكه چې کله یو انسان مړ کېږي د دنیا نه ځینو ملائک ورته حاضر شي. فإذا كان الرجل صالحا نو چې کله دا انسان نیکامل واوري قال اخرجي ايتها النفس الطيبه نو دا ملائک ورته وي وي راوزه اي پاک نفس د مؤمن دی نفس او دی روح ته دا وي وي راوزه اي پاک روحه اے پاکسا روزا کانت فی الجسد الطیب تا پاکے او پا پاک بدن کیوی ساتا وی روح تا وی تا پاکے او پا پاک بدن کیوی پاک بدن او سمانا دا دا گناون نا پاک دا فحاشی نا پاک دا غلط و کارون نا پاک بدن کی تاوی روزا اے پاک نفسا اخرجی حمیده روزه بدی سے حال کے جستا صفت بین کڑے شوئے خلقوی صفت کڑے تقوادارو پریزگارو دیندارو خسڑےو اخلاقیو درون سڑےو منزگزارو روجتیو در طول صفات در خلقو بین کڑی روزه دی سے حال کے جستا صفت بین کڑے شوئے وابشري بروح وريحان او تعالى زيري دركو د اطمئنان او د سكون او د خوشبويان او د خيسته نعمتونو نو اطمئنان او سكون خوشبويان او خيسته نعمتونه د ټول په جنت کې ملوي معنی دا شو تعالى زيري دركو د جنت اوس به په آرام شي اوس به په سکون شي روزه ورب غیر غضبان او زیر دل دیس رب درکو چی آگا تا پا غضب کی نئے تا نرازی دے روز دا آگا رب تربت فلا تزالو یقال لها ذالک حتی تخرج دا خبری دا دی انسان دی نفس و دی روح تا ویلکی گی تردی چی دا بدن نروزی ثم يعرج بها الى السماء بيد روح اسمان توخي جوليش
فيفتح لها تلبك ليش دروازك ولا وكي ملائكه فيقول من هذا كم ملائك باسمان كي سوق ده ده وفلان بلاني ده معروفتي بلاني ما توصل خبر ذكر كده ما دير دي سي بزمك باندي گرزي چاگه گره معروف نده خب اسمانونو كي معروف تي او دير دي سي دي چاگه بزمك كي معروف تي باسمانونو كي سوك پی جنه منا کوششو که چه باسمانونو كي دي ملائكو پی جنه دا دنیا دا شهرت و دبدبه و رعب دا اسو رزو ده بیا اسم نشتی لوی لوی باچایان لوی لوی مالداران زورور خلق با دي خورو كي پراته دي او د خلکو نه داسې هېر شوي دي چې څوک یې نوم هم نه یادي په دې تاریخ کې ولې معمولي زورور تېر شوي دي په دې تاریخ کې ولې لږ بچیان تېر شوي دي غټ غټ خلک تېر شوي دي خو هغه د تاریخ په دې پاڼو کې اوده پاتې شوي دي د تاریخ په دې پاڼو کې ورک شوي دي ښه مالدار و ښه ښایسته و ښه زورور و کچی دینداری بکی نو عرص ختم شو داغ مؤمن دی چی روح تیوتا و مشهور دی بکم زی که سمانو نکی پس مکه که دیشی دا دیر ملنگ غریب انسان ہو گره که دیشی دل چا خزم نور کولا لور ولا چا نور کولا خور چا نور کولا دل چا دعوت نور کو نیر غوختو چا کورت نپری خودو چا و سر ناستم دیر نکولا که دیشی دا آقا مؤمنو دا سی ورک مؤمنو وی ملائکو توی چی من ها دا سوک توی فلان پلانه ده کنه وی اغوی چی مرحبا مرحبا بالنفس الطیبه من پا خیره و هرکلی ویو من هرکلی ویو دقا نفس تا چی پاک نفس تا کانت فی الجسد الطیب دا نفس پاک ده دا روح پاک ده او پا پاک بدن کیو ادخولی حمیده رانو زیدی اسمان تا استاخو صفت بین کلی شویده و ابشری بروح و ریحان و رب غیر غضبان او زیره دل درکو دا خوشالو دا خوشبویانو دا نیمتونو دا مزو دا چرچو و رب غیر غضبان او دا دیسی رب چی اگتا تا غزب کی نده رازی دیتان فلا تزالو یقالو لها ذالک همیشه دی نفس تدقیو لکی پا هر اسمان کی حتی تنتهی الى السماء اللتی فیها اللہ تردی چی آگا اسمان تا ورسی چی باقی دا پاس اللہ لے دیگی پاس مانو دا پاس عرش تا پا عرش تا پاس اللہ لے چی آگا اسمان تا کل ورسی فایدا کار فإذا كان الرجل السوء يا السوء داخل دنيا كمالا سلي شانو چه پس تري قمان دي دا روح دزمكنا چرت لالا اسمانت وسوارا چه کلي وسلي بد عملي ملائك وتوي اخرجي ايتها النفس الخبيثة روز اي پلت نفسا روز اے پلیت روحا روز اے پلیت سا کانت فی الجسد الخبیث آغا روح آغا سا چی پا پلیت جسم کیوا اخروجی ذمیما روز استا خوب بدی بین شویدا یعنی خلقو دس صفت خود ندے کرے دیندار خلقو خود دس خود صفت ندے بین کرے پاسمانونو کی دس تذکرہ خود ندے شی و ابشری بحمیم و غساق زیر دل درکو دا گرمو بو و غساق او دا جہنمیان و دا وینو و دا نونو چی کل تکیشی جہنمیان او بو واری نو دا سکو دا پارا بو تا خوٹکی دلی و بمیلاوی قرآن کی اللہ وی ویدی سی گرمی و بمی چی کل دا سکی او دا لوخی دا مخت ونی سی نو دا مخت دا سرمن دا طورو بکیویلی شو دا نبورو لیگی دا خود که دلی و با او دا غی سر سر دا جهنمیانو نچی کم نوونا تلی دی اووینی تی بای دلی دی اگه با دتا دا سخاق پا طور ملاویگ و آخر من شکلی ازواج
او د دې پشان د نورو قسمه قسم عذابونو زیر درکو فما تزال يقال لها ذلك ندغو تامي شوي حتى تخرج ترديش لروح روح دبدن روزي ثم يعرج بها إلى السماء نبي أسمانت بروخ جوليشي فيفتح لها ملائك جازت غوالي دور كولوكي فيقال من هذا سوك دي فيقال فلان بلانيد فيقال ويليشي لا مرحبا دت هركلي نويو دت بخير نويو بالنفس الخبيثة أغا نفسي أغا خبيثة بلدت كانت في الجسد الخبيث أو دا نفس أو دا روح ببلد جسم كوا ارجعي ذميمة وبشر ديزنا استاخو بدي بين شويدا فإنها لا تفتح لك لك فإنها لا تفتح لك أبواب السماء استاد باراغوري دا اسمان دروازي نكولاوي فترسل من السماء دا اسمان نراولي قليش إن شاء الله روان درس كيو بيانو چي بسطري قراولي قليش اغا حديث روان دي قاقو روان درس كي بيانو ثم تصير إلى القبر أو بيا قبر توابش نو قبر نمراد ازمك دا قبر تقوى بس كي يدي دا بار سوال جواب أو بيا دا ازمك الان دي یو جیل دے جاگی دا سجین ویلے کی قرآن کی تذکیرہ دا او دا جہنمیانو دا روحونا پا آغازی کی اللہ را جمع کری دی نو دا اسمان نبی علت ویلے گلیش دا حدیث امام ابن ماجرہ وڑے پا دی حدیث کی دا بین شوی دی چی دا مؤمن روح سنگوزی او دا کافر او مجرم او فاسق فاجر انسان روح سنگوزی دا دی زیاد تفصیل پر روانو حدیثونو کی دے پا غی کی بید دینم دیر نغب إن شاء الله بروان درس كبيرو الله سبحانه وتعالى دي من دا مرق دا كلمين سر نسيبك والله سبحانه وتعالى دي من لمرق باوخ كراولي چكلا الله زمان نرازي والله دي من لمرق باوخ كراولي چكلا من بتوحيد و بسنت من دي مضبوطيو والله سبحانه وتعالى دي من لمرق بطيم كي خيست خيست زيري راكي الله دي من تزيري دي جنت نسيبك او زير ددي چه الله زمان نرازيل ددي منتنسب كي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.